بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم. امید کوم ان شاء الله تاسو روغ جوړی ټیک ټاک په اوس په منګه سکو مصطفی بدن سره وزم بازار ته، او بازار کې بدله اخلو سیزونه په سیزونه کې بسې مصطفی سیزونه کې بسې سړی و شرمې ده او را سره به مجتبا هم ځي او مجتبا به هم بوزو مجتبا به هم سیزونه میزونه اخلو. نو بس موږ سره اوسه او ځای چې زو بازار بس موږ ډېر روان شو. او دا مصطفی دی، او مصطفی پرسا چولې دی غاړې ته. مصطفی زو پرګه اچھا. ها مصطفی څه برالې دی کې زو؟ ها کریم پاپس برالې دغه ته بتاوس ته اس پہ یہ ساتھ منکور تر آلو اور مصطفیٰ را سر ہم رہ گئی اور مصطفیٰ جان لسی جنا واغ استل خ مزیدار گور چ مصطفیٰ سے سواغ استل. ہاں مصطفیٰ دیکھیے سری مصطفیٰ مصطفیٰ جان لے جوس واغست اور بریڈ واغست اور جان لے سے پلے ملے واغست دا خواږی پولیر چې پتہ نشته دی او سره پټاټو والے چپس واغسته او دا حاکی ماکی والے چپس دی دا چانی دی او دے ور سره جوس واغسته. مکتبا لائک جوڑ کر دیا جی نام مجتبا خان جی ادا بے بودا اور سرا خمدان جی. ہاں خمدان سنگا چل رہی اور بے بو سنگا رہے بے بو خیا سبق لذی راضی سویم کے بچیا شاباش ادا بے بودا بے با تو سویم کلاس کی زیا ون کی ماشاء اللہ گو رستانہ حمدان تکڑا دے پدویم کے دی. ہاں حمدان ٹو کلاس کی تو بچی دا محمد خمدان دی او ور سرا اشال بی بی دا دارو را خور دی او دا زمار ویرو ندی لخیر خوشا بنانا ما شا اللہ تا خوزان ندا سی پیشو جوڑا کرا کو کیرم تے کڑی دا منا اکتبا